آیا ته پوهېږې په بدر کې کسانو فتح موندلې وه هغوی په احد کې ولې دومره د سختۍ سره مخ شول او د جګړه روح ولې ناڅاپه بدل شول؟ په نننۍ ویډیو کې به د احد د جګړې کیسه په لنډو او زړه راښکونې الفاظو کې بیانوو. د بدر جګړه د بدر جګړه د کامیابۍ نه وروستو د مکې قریشو هم دا خواهش لرلو د خپل بدل اخیستو لپاره یو ډله راټوله کړه او د مدینې په طرف باندې روان شو. بل طرف ته مسلمانانو هم د خپل ښار دفاع کوله. جګړه د احد غره ته نږدې شروع شوه. مسلمانان هم په زړورتیا او په باور سره د قریشو صفونه یې ګډوډ کړل او داسې ښکارېده چې فتح د مسلمانانو ده. د غشو ویشتونکو یوه ډله کومه چې په غونډۍ باندې مقرر شوې وه جنګ لا پای ته نه ورسېدلې چې هغوی خپل ځای پرېښودو. مسلمانان یې په منځ کې راګیر کړل او مسلمانان ډېر زیات ګډوډ شول. ډېر صحابه کرام پکې شهیدان کړل شو. د احد جګړه یوازې د وسلو جګړه نه ده بلکې د صبر، نظم او اطاعت هم پیښه ده چې د مشر اطاعت څومره ضروري دی. د احد جګړه د اسلامي تاریخ مهمه پیښه ده او موږ ته دا درس راکوي صبر اطاعت څومره ضروري دی. که ستاسو اسلامي او تاریخي ډاکومنټري ویډیو غواړئ نو دا ویډیو لایک کړئ او په کمنټ کې راته خپله رایه ولیکئ او د نورو ویډیوګانو لپاره زموږ چینل سبسکرایب کړئ.